السلام علیکم کډز لرنینګ ویډیوز لول دا شارټ ویډیو وګورئ بیا در سره خبرې کوم دا تاسو وکتل څومره په صفایي سره جوړ شوی دی دا ویډیو او دا د کډز لرنینګ ویډیوز دی باندې ویوز ځکه زیات راځي چې ماشومان کومه ویډیو خوښه شي هغه ویډیو هغوی بار بار ګوري نو په دې وجه د کډز چې کوم چینل یې هغې واچ ټایم ډېر زیات زر زر پوره کیږي دا قسمه چې کوم ویډیوز دی دا به تاسو ته د دې چې کوم پرومپټ دی هغه به میلاویږي په ویب سایټ کې خو خبر ما تاسو دا کوله چې دا پرومپټ چې کوم جوړیږي یا تاسو دا جوړوئ یا زه جوړم دا به جوړیږي په کومه طریقې کار هغه طریقې کار چې دی هغه به زه تاسو ته انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې ښیم په دې ویډیو کې درته د دې ویډیو چې کوم پرومپټ دی هغه به تاسو ته میلاویږي ډایرکټ زموږ په دې ویب سایټ کې او چې کوم نیکسټ ویډیو هغې کې به انشاءالله زه تاسو ته وایم چې دا ویډیو دا پرومپټ دا جوړیږي څنګه په اے آی باندې زه دا ویډیو دا پرومپټ جوړوم څنګه نو دا ریډي میډ پرومپټ چې کوم دی دا به تاته میلاویږي زموږ په ویب سایټ کې را به شي نوی ټیب به کلاو کې د کوم چې دا سرچ دا ځای دی په دې ځای کې به زموږ دا ویب سایټ لیکي ټیک شوله زموږ ویب سایټ دا یو دی www.tariqpathan.official.com دا چې تم کله کلیک کړي ته به راشي دې ځای ته د سرچ دا بټن دا دې باندې به کلیک کړي او دې ځای کې به د دې ویډیو دا ټایټل ورکړي ها how to make kids learning videos with AI یا دغه ټایټل کاپي که دې ځای کې به ورکړي پیسټ پکې بیا به دا انټر د بټن ووهي تا ته به دا یو دغه راشي دا پیج به راشي یعنې دا یو ټایټل دی ټیک شوله په دې کې دا ماسټر پرومپټ دا به ټول کاپي کړي او دا به چیټ جی پی ټي ته اوس موږ بوځو فلحال خو دا ریډي میډ پرومپټ دی په بله ویډیو کې به انشاءالله تاسو ته وایم چې تاسو به یو پراپر ماسټر پرومپټ څنګه لیکئ ټیک شوله ها دا پرومپټ چې دی دا ما کنټرول سی سره کاپي کړو راله ما چیټ جی پی ټي ته دلته کې به دا کنټرول وي سره پیسټ کړي ټیک شو انټر بټن به ووهئ اوس ګوره دا به A to Z ټول پرومپټس ماله راکوي دا ګوره A to Z لرنینګ پرومپټ سیټ ټول سیټ دی ها دا وګوره دا لیټر A دی ټیک شوله د دې چې کوم ټیکسټ ټو ایمیج پرومپټ دی هغه دا یو دی ټیک شوله او بیا چې کوم ایمیج ټو ویډیو پرومپټ دی هغه دا یو دی وګوره په دې کې چې دی وت سپیچ دی پکې لیکلي ها په دې کې به خبرې هم وي لکه مطلب A فار ایپل B فار بال دا به پکې ساوند به پکې او دا وګوره سکرین ټیکسټ مطلب ټیکسټ به هم پکې راځي A فار ایپل لیکل به راځي ټیک شوله دا چې دی لیټر A شو ورسره بیا دا لیټر B شو د چې کوم دا پرومپټس دي دغه شان دا ټول دي لیټر C شو لاندې ګوره دا تقریبا ټول چې د ماله د راکړل A to Z ماله راکړل ها دا چې دی دغه Z دی نی ټیکسټ ټو ایمیج او بیا چې کوم د ایمیج ټو ویډیو ټیک شوله اوس به لومبي سره ته لاړ شي دا چې کوم لیټر A دی دا ټیکسټ ټو ایمیج پرومپټ دی دا به اول راوالي کنټرول سی سره به کاپي کړي اول به دې موږ ایمیج جوړو نوی ټیب به کلاو کې دلته کې به ولیکي ویسک WHISK ویسک AI انټر بټن به ووهئ دا لومبنی ویب سایټ دی دې باندې به کلیک کړي دلته کې به راشي دا بټن به ووهئ بیا ورپسې انټر ټول دی دا به ووهئ ټیک شو ها دلته کې به راشي کلیک به کې کنټرول وي به وخي دغه به پیسټ شي او دلته کې به ځان له ریشو خوښي یوټیوب دپاره دا یو دی زه به انټر بټن ووهم دا به اوس ماله دوه تصویرونه راکړي د دوه ماشومانو دپاره کوم چې ما پرومپټ ورکړی فار ایگزامپل دا تصویر دی دا بس اوکې دی زما خوښ شو دا به زه ډاونلوډ کړم دا بټن دا تصویر ما سره ډاونلوډ شو ټیک شو اوس به راشي دا به موږ ویډیو ته دغه کوو کنورټ کوو نوی ټیپ به کلاو کې دلته کې به ولیکي ګروک AI GROK ګروک AI انټر به وویړو لومړنی ویب سایټ دی دې باندې به کلیک کړي هدا کې به خپل جیمیل لاګین کې ها چې کله د لاګین کو بیا به دې ځای کې ستا دا جیمیل راشي دې باندې به کلیک وکړي او دا سیټینګ دا بټن دا به ووهي دې ځای کې بیهیویر بټن دا یو دا به ووهي دې کې لاندې به راشي دې کې یو ټکی دی آټو یا انیبل اتوماتیک ویډیو جنریټر دا به آف ساتي ټیک شوله زما د الریډي آف دی تاسو به معاف کړئ دا به کراس کړي بیا به راشي ایمیجن دا بټن دا به ووهي ټیک شو اوس به هغه تصویر موږ اپلوډ کوو دلته کې دا بټن به ووهي اپلوډ فایل دا به ووهي او کوم تصویر چې اوس تا جوړ کړو دا یو دا به ډبل کلیک کړي دا تصویر به دلته کې یو 5-10 سیکنډ بعد راوخیږي دا به ورته راخیږي فلحال سټارټ دی دلته کې به موږ واپس راشو چیټ جی پی ټي ته دې چې کوم دا ویډیو پرومپټ دی ایمیج ټو ویډیو پرومپټ د لیټر A دا به د کنټرول سی سره کاپي کړي ټیک شوله دا کنټرول سی سره کاپي کو واپس به موږ لاړ شو ګروک ته هغه تصویر به هلته کې بس اپلوډ شوی راله موږ ګروک د تصویر اپلوډ شوی دی ټیک شو دې ځای کې به کلیک کړي او کنټرول وي به ووهي نو ستا چې د کوم پرومپټ دی ویډیو پرومپټ دا به دلته کې پیسټ شي او دا انټر بټن به ووهي اوس به ویډیو جوړه شي سره د ساوند ها او سره د A فار ایپل چې کوم ټیکسټ دی هم پکې لیکلی شوی صحیح شوله ویډیو جوړه شوه اوس ورته وګوره A for apple. تاسو اورېدل A فار ایپل یې ووي ټیک شوله نو ویډیو چې کوم دی د دې رزلټ بالکل صحیح دی دا به ځان سره ډاونلوډ کړي ټیک شوله اوس یاد ساته ګوره ها ویډیو ګوره اوس چې کوم B ته جوړې دی کې اوس یو مسله راځي د هغې حل ته ښیم دا لیټر B دی دا
ټیکسټ ټو ایمیج ته کنټرول سی سره کاپی کو. ټیک شو. رالی دلته کې ویسک ته د کنټرول وی سره پیسټ کو او انټر دی وواله. اوس ګوره چې کوم تصویر ته رالی د ماشوم د جامې بدلې دي او بر وګوره د جامې بدلې دي، دغه سرې جامې دي، لاندې زیړې دي، نو ماشوم پکې بدلیږي. ته وایې چې ماشوم بدل نشي، ټول A to Z څومره مې دا ټول یو شان راشي. نو څه به وکړي، دا تور بټن دا به ووهي، دلته کې دا سبجیکټ دی اپلوډ ایمیج دا به ووهي، چې کوم د لومړنی ماشوم تصویر دی سرو جامو دا به دلته کې ډبل کلیک کړي. نو اوس A to Z څومره تصویران ته جوړوي په ټولو کې به دا یو ماشوم راځي. انالایز شو. ټیک شوله. اوس به دا بټن ته بیا ووهي، دا به پسې لاک کړي. ټیک شولو. او دا بټن به ووهي. اوس چې کوم تصویر راځي او همدغه ماشوم یې ګوره ورته هغه A فار اپل او دا اوس B فار بال دی. ماشوم سره بال دی، هغې کې ورسره اپل دی، په دې کې ورسره بال دی او دواړو ماشومانو جامې یو شان دي. ټیک شولو. دا ډاونلوډ کو، دا طریقه مې درته ښودله. ټیک شوله. اوس به راشي په دغه طریقه اپلوډ فایل به ورکړي. دا چې کوم B فار بال تصویر دی دا به اپلوډ کړي. را به شي دلته کې د دې چې کوم ویډیو پرومپټ دا به کنټرول سی سره کاپي کړي، ګروپ ته به واپس راشي. دا به دلته کې کنټرول وی سره پیسټ کړي، انټر بټن به ووهي، ستا به ویډیو اوس ریډي شي. ګوره ورته B for ball. ټیک شولو. B فار بال. A فار اپل او ټیکسټ هم ورسره رالی. نو په دې طریقه چې دی دا ټول ویډیوز چې دی دا به زه اوس دلته کې ریډي کړم. دا چیټ جی پي ټي کې چې کوم دا څومره دی دا وګوره CDE ته ټو زیډ پورې دا زه په منډه منډه تیاروم او بیا تاسو ته دا ویډیو چې دی دا تاسو سره شیر کوم. ها اوس دلته کې وګوره دا زیډ پورې ما ونه کړل، تقریبا ال پورې ما وکړل. تاسو ټول بیا په خپله خوښه کوئ څومره کوئ. دا به ټول جوړ کړي، خپل موبایل یا لیپټاپ کې کیپ کټ به تاسو سره کاین ماسټر به هغې کې بیا ریډي کړي. نو ستا ویډیو چې دی ریډي شوله. A for apple. B for ball. C for cat. D for duck. E for egg. F for flower. G for giraffe. H for house. I for ice cream. J for juice. K for kite. L for lion.